غټه غټه ودانی د اسپیټال په نوم خو پیمان ځان سره به درنې پیسې وړي او که دغه درنې پیسې وي نو د بچي علاج خو نه ته بچي لاش په پرې دی نو د 20 نه والا تر 25 لاکھ روپیا پورې مې ولګول کمې نه دی روړې بس دا د یو نه د بل نه ستا نه قرض ډېر زیات وته خپه کېږم بس نیمه موته نه یمه پاتې کاری سیب سنگ ہے طبیعت خری دا کاری سیب دے د خلې کینسر شو بلا پنګ غواړي پلار یو وزر دې د کمی پر وړي دا قران حافظ دی او بلا مقتدیان لري په تراو کې بودره د قران عظیم شان به وي او قدر مون لاغې نو سپاتې دی د غریب سړی زوی دی او چې غریب پلار سره پیسې نه نو بیا خو خلک لوګړي کی کنه اوس اوسو اون پدې روزه کې زما یو خپل مریض په دې سرکاري اسپیټال کې چې ډېر غټ اسپیټال دی شیرپا اسپیټال لکه روپۍ پیو لګې دي په اسپیټال کې ومنه مالو چم نشته د حکومتونو د اخره کسې چغې وای خدای دې د اسپیټال دا سوري نم ساتوي امین کې دا غټه غټه ودانی دي د اسپیټال په نوم خو پیمان ځان سره به درنې پیسې وړي او که دغه درنې پیسې وي نو د بچي علاج خو نه ته بچي لاش په پرې دی نو سلام والے خیر دې جی تاسو ډېر مهرباني چې په دې سخت وخت کې په حق روزه کې رالې دلته او زموږ دې بیمار پښتنه مو کړل تا خو هم سوي منډي والی ډېر جی بس دا سې شي چې ډېر زیات بس ستړي کړي دا څلور کال وشو چې بس د دې د علاج جاری دی او ما ډېر زیات دا کړو دا قران حافظ دی دا قران حافظ دی په د مخکو چې روغ په یو روزه کې به دوه ختمه درې وخت د دې چې کوم مونږ ولاړو په دې بارانه کې د خپل مرونو لا منګلا د خويند مور لا به ختم کوم په دې ځای کې او خپل دغه به کاو د وړو ته به سبق مې مدرسه کې و وسه استاد دې خو بس خبر برابر خو دې بيماري داسې کلو چې بس دې ډېر زیات خراب کوم تر اوسګار سکے زجی داری مصری ما سونه دې په ولګولې د 20 نه والا تر 25 لاکھ روپیا پورې مې ولګول کمې نه دی روړې بيدا مز دا د یو نه د بل نه ستا نه قرض مز درونو نه د یو چا نه بل چا نه بس نور باقی بس لکه وز بل ورځ دی روزې نه مخ کې ډاکټر ته لاړو اج دا کاغذ چل تپروت دی نو هغه راته ویل چې د دې اپریشن ما د 15 نه والا د 10 لاکھ روپیا پورې ځان ریډي ساته اوس بل اپریشن اوس بل اپریشن کوي نو پیسې اوس نشته هغه پیسې نشته ر په روزه کې بده لکه موږ ولا اپریشن وکړو دی بخورا کو کی کنه نو بس دی لکه دا بس دا غوړنه روزه د قشان بسیرنج کلو روټي ورکو به ورکو پدا چې وتا ګوري خپکی کې ډیر بس جیدا سی وچ بس ډیر زیات ما اړم ټک چینو بس ډیر زیات بس کې وای خوري خو به کور نه سړه به خوري خدا سړی به بهر په هر در ګرځي دی جی بالکل دی خلا بیا هم بار ته وځي موږ ته مخامخ ناست یو ته ګورو بس ډېر زیات وته خپه کېږم بس نیمه موته نه یمه پاتې او مشرې زوی مشرې زوی د خپل معنی سوچو کې چې د چا د زړه ګول مخامخ وته پروت یې مړاوي کېږي نو بس دا پیسې هم دونه د کمې راوړي بس سر الله مهرباني ده یو بل کول را کولی د درونو امداد کو زما رونو امداد کو بس اخر د غریبم بس وس ختم شلو نور خلکم ستړي شروع چې را سلور پنځه کال شروع دا بمګه تر کم پورتا سره لاس امداد کو نو بس غم غریبانان دي دا نه ده چې موږ سره مدد او نکوار سړي د خپل وسه پورې موږ سره خمدت کو خو زما د جی بیماری ډیره وګدا شوله
نور بس اغي خپل کور کورونه لري بچی لري دې چې دا شان ناس دي کنه خوري سوې ده ته ستړي کیږي با تنګيږي با ولې نه تنګيږي تنګيږي چې پای سوس چکر پر راځي را پریوزي خوراک نشي کولی خوراک نشي کولی چې خوراک یې کولی بیا خپګان زموږ د سو بیا خدا سي نه کېده او دا پلار غریب پلار غریبی مته ګوري او بس خپکیږي ډیر زیات کله کله وته کله کله مو دکه سوچي چې الله پاسي قاری صاحب واپس لاړ شي جومات ته او ډېر ټولو لکانو ته غږ وکړي دي ترورونو ته چې راځي کاکا جی راځي چې جمیل لاړ شو او مو زه خپل بچي وینم په دې ور کې واپس کشانې جومات ته ځي راځي مورې السلام علیکم الله دې کې خورکه چې د خپل قاری د اواز تبیا وره او د عالم هم بوري او دا تکلیف ختم شي سام سنگ یار سو گزار کی کنا زر بخشی خان انشاء الله دې خبرې تر نشي کولې ها نشي کولې جی بس ها کدا خورا سی تاسو چې کوي خو مام بس او چې کې کوي خو لکه بیا بس ښه بابا ا خلې نور نه کولای خلې نه کولای نه خلې نور نه کولای او دا ما ته ګوره خبرې کوي بس دغه خبرې کوي او دام چې وبوس کې نو واپس په پوزه تر رواني روټې په پوزه خلې مان را وځي چې سوخري سوخري واپس را وځي په دغه لکه دا کټ دی سورې ها کټ دی څلور اپریشن عمل وکړل سونا څلور او علاج کوم ځای کې روان دی علاج ارنم کې روان دی خو بس اس په ځول علاج دی څه حقیقي پکې نه چې 15 لک روپې ولا ګولې نو څه ته جوړ نه شو نه یې څه دا غم نشته دا دا وس بل ډاکټر ته لاړو چې دا ها دا یو ډاکټر نه دی ګرځوي بس ګرځي وکړه دا اوس پرایوټ ډاکټر ته تیر دا علاج هغه لیکړی دی بس دې سره به دې ټیک شي دې سره به دې ټیک اپریشن به سونه خرچ راځي په دې اپریشن باندې 15 والا تر لس لک روپو پورې نو دا غیر څه در درک لګول نه ایس بس چې درک وینم بس مونږ په دې روزه کې به ولا اپریشن جی مونږ وکړو دې به خوشي او بس هغه ول چې پیسې نشته نو ول نو کوم داس راشه کاکه راشه دادی ملور دا راشه بچي دې ماشوم له دې اپریشن کړي مې خېټو کته بلا ټانکی دا کنه جی دا وګوره دا ا دا د دې ډکه می تیز نه کړي ا دې لمې پینځه پرېښې خو ډېر کړې دي دا څه شي بس جی ډېر بس چې واده می کړي را بس دا بچی پیدا شو زه پکړه او پدا کې ما تاسو نوم دې بچی حمزه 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 تم جمعه ته سي جی هري سي بیمار دی جی سو بیمار دی خبرې نشي کولې جی بابا سره دې پیسې شته کنه نه جی تا ته ویلی چې ما سره پیسې نشتا اوچ پیسې ول وروړو ښه ټیک تا کنه چې دا قاری شه ویلا جو کوخه ټیک ته وچه قوره غم مکو ها لا ډیر غفور رحیم ان شاء الله پر لخ نه کوشش نو امید نه یو الحمدلله امید هم شتري د الله نه ډیر خو بس خو پینځه پرشن دا وسل ور دا بس مطلب چې سم غټري دي په بچو مور کړی بالکل نو تاسو خپل معنی سوچو کې په دې جونګړې کې مونږ د دې مجبورې د لاس وخت یې رو چې باران بار وریږي زمګ په کوټو په برانډي کې داغه نډیر وریږي نو بس مونږ د دې بچو د بر اند غم دل تک نه شو کنه دا سونه پیسې چې زم په دې بچو لګي دلی په دې باندې زم ګډیر سکی دل خو بیا هم د الله لاک لاک شکر دی په دې باندې بس په دې باندې زم ګر رب راضي بس الله پاک دې زم نن نور هم راضي شي خو دې زم ګر بچي روح کی صحت دی ول ور کی او دا دا ټول د جنتی اندي دغه تاریخ څخه بتاو ست دی کور لا هلو غي د خور د خبره ټیک ته چې کله باران شي کنه نو دا اوس غوړی جی غړ غړ سوري دی پکې بار بار باران کمی او دی پچت با باران زیاتی دا مات ګټ کورونا دا د نسته ډک کورونا د غریبه قدر مون ارسو سره کی د دې دونه تکلیف نه باوجود هم د دې د خلې نه ناشکری نه بلکې شکر روزي یو مختصر خبره کوم ستاسو شکر پورې کوم خوره منګ چاله پروګرام کړو نو د دې خبرې بکی رسیو نیم کال
چاله می پروگرام کړو نو هغه د شوګر مریض خو پم ته کټ کړو مور لی ونه وا کمره کې وا خزه چا کار کار کاو او هغه پکټ کې لکه داسې پوتر کدی قاری سه پشانت ما غله پروگرام کو چې کله ما سنگ غله پروگرام کو زدا غي د کور وتم ما پس خبر راغوی پلان کې خو په کور سره ډیر زیات خفه شم بهرال بیا یو دوه درې ورځې پس څلور ورځې پس دغه پروګرام خو خیر وچلېدو دغه نمبر پکې مونږ ورکړو دغه کور ودانې به نمبر اوچتو څه سلسله خو روانه شو خو ما معلومات وکړل ما او ته هره خوراکې مونږ ووتو څنګه دا مونږ ووتو خو مونږ سره خبرې کړو څنګه مړ شو وي دقه شانتې راته وي چې یو پلان کې لږ راشه و چې تاسو ووته و چې ما ور منډه کړه ما ته چې ولې و دا دوه کسان ما له رالل وي ما ته ولاړ دي ما هغه ته وی چې څه دي وي دا دوه کسان رالل نو ښځې وی چې ما خپل خاون ته وی چې دا دوه کسان څوک دي خورې وره قدرمنو هغه زما خاون وی ما ته وی چې دا یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا یو فرشته دی وی او وی لیک سات کې هغه سړی سا ورکړه ما هغه خوراکې ته وی مې ستا د خاون داسې کوم عمل کو چیر د په دې په وخت د وفات کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرشتہ ویني او بس بیا ته روح زی نو خو زه یو خبر وکړه ودا سړی زما چې ودا شکر گزار او د دن خ پکټ د دې خ پغټ تکلیف کې غټ نسته کې اسنو نه دوی نو دارو نو درمل چې سورې به والے خو شکر به ډیر استه قدر منو شکر استل دومره لوی صفت ته د الله یو ډیر لوی نام دی او دا نام خورکه تاسو الله پاک در کړی چې ته په دې سخت هم دا شکر وباسي دا دنیا سخت را بشي ختمه بشي پاتې خواغه ده نو رب کائنات نه یو دعا ده چې الله تعالی تاسو مل او مددگار شي د دې سړي دا نمبر زه تاسو سره شریکوم په دې باندې د ایزی پیسې نمبر هم شته وای بچا خپل نمبر 0341 0645 40 یو ځل بیا وای 0341 0645 40 په دې ایزی پیسې دا پوره نوم یې مزل تیمور خان تیمور جان ستاده نمبر مې ورکو قدرمنو په دې ایزی پیسې هم دي زما د خبرو د دې یوې خبرې سره سرترسي د قاری پسینه کې قران عظیم الشان پروت دی دې کټیک شو او د چا له قبل خدای پاک ټیک نو یقین ساته قدرمنو تر سوچ دې ژوند دی او د قران عظیم الشان دی د اخرت کوي دا گردان کوي دا ختمونه کوي ثواب تاسو در رسی ضرور وسره درکه